ستړي مشي د مشال ریډیو پښتونخوا او سیمو ویډیویي خبرونه ته مو هرکلی کوم چې نن مو پکې دا راپورونه راوړي. د اختر په مناسبت خپل خطبه کې د افغانستان عالمانو په ټولو افغانانو غږ کړی چې د سولې لپاره عملی کار وکړي. افغان سېکان هم د اختر په ځینو مراسمو کې له مسلمانانو سره ګډون کوي. د افغانستان دفاع وزارت زرو څخه زیاتو افسرانو ته د فراغت سندونه ورکړل او د خبر پښتونخوا په نوخار کې د اختر د یوې میلې حال به هم درکوو او یو خوندور رپورټ چې د شمالي وزیرستان ګلزار شپږ دیرش بچي او سل لمسی لري. دا انور لما اسرائیل مومن سره. د خبر پښتونخوا او قبایلي سیمو په اکثرو برخو او افغانستان کې د ګل په ورځ د نور اسلامي نړۍ په څیر د کوچني اختر لومړۍ ورځ وه. د کابل ښار د جماعتونو امامانو د اختر په خطبو کې په افغانستان کې وینه تویدنه وغندله او په ټولو افغانانو یې غږ وکړ چې د سولې لپاره عملی کار وکړي. دا په داسې حال کې ده چې د اختر په دوهمه ورځ په کندهار کې قومي مشر او د افغان ولسمشر حامد کرزي د تره زوی حشمت خلیل کرزی په خپل کور کې په یو ځانمرګي برید کې وژل شو. افغان سېکان هم د اختر په جشنونو کې برخه اخلي. یو شمېر افغان سېکان وای دوی هم په افغانستان کې له مسلمانانو سره د اختر په ځینو مراسمو کې ګډون کوي. دوی وای چې د مسلمانانو د هرکلي لپاره د اختر په ورځو کې ځانګړي خواړه او میوې تیاروي. دا مهال سلګونه افغان سېک کورنۍ د کابل په ګډون د هیواد په یو شمېر نورو ولایتونو کې ژوند کوي. د افغانستان د دفاع وزارت له پوځي روزنیز مرکزه له زرو څخه زیاتو افسرانو او سرتېرو د فراغت سندونه ترلاسه کړل. د کابل د پوځي روزنیز مرکز قومندان جنرال امین الله د پنجشنبې پر ورځ په کابل کې په یوې خبري غونډه کې وویل فارغ شوو کسانو ته په بېلابېلو پوځي برخو کې د کورنیو روزونکو لخوا روزنه ورکړل شوې وه. د پښتو ژبې ځوان او نومیالی شاعر فضل سبحان عابد چې د تور زړي په رنځ اخته دی او ډاکټران وایي چې د عابد علاج یوازې د ځیګر بدلول دي خو د علاج لپاره ډیر زیات رقم پکار دی. په دې ویډیو کې فضل سبحان عابد په خپل غږ خپل شعرونه وایي. د خبر پښتونخوا په هر کلی کې د اختر میله کیږي. د کلی ماشومان او ځوانان راغونډیږي او یو بل ته د اختر مبارکي ورکوي. ماشومان د لوبو سیزون اخلي او خوراکونه کوي. تقریبا د سبي وختو کار راځي دلته لګي چې موږ واړه د سلو پیندو کالو او دلته براتو دا میله د بدستور روانه ده او د موږ د کلی او ثقافت ته چې د خپل شپایانو د بالو په یو ځای باندې د تا شرکت کوي. د شمالي وزیرستان شوی تحصیل اوسیدونکي ګلزار د محل په بنو کې اوسیږي او له دریو ښځو یې شپږ دیرش بچي لري. دی وایي تر سلو پورې لمسی او لمسیانې لري. ګلزار وایي تر اوسه یې نوم د کډوال په توګه نه دی ثبت شوی او دا چې د رجسټریشن لپاره ترې د رشوت غوښتنه شوې وه. رسوات ورکوله او د وغستله ولا د جهنم ته ځي ورزي الله پاک ورکوي د دان عمر الله پاک ورکوله هیڅ کا څوک امداد کو خو یو ورشه کنه کو رزي خاصه الله ورکوي الله ورکوي چا امداد انده پرنده سره کړو او باندې کړو. پښتونخوا او سیمه خبرونه هم دومره وا خو زمک ټولي خبرونه شپه ورس پر مشال ریډیو ټکی کام او هم پر دینامه پر فیسبوک ټوئیټر او یوټیوب لټول شي. اسرائیل مومن مخه خدر ته وای رو جوړوسی دا مشال ریډیو دا.